بسم الله الرحمن الرحيم. فصل في الأمر باليد. خجدا باب تفیض الطلاق ندویم فصل لے. اول فصل کی دا اعتدی شو اختاری داغی بیان شویو هغه ځکه مقدم ذکر کړو چې هغه باندې د صحابه و اجماع و. اوس د امر بالید بیان راته کی تاسو وګ شي چې زرزری و یو ټول فصل پورا کوخه. اوله مسله دا د یو سره خزي ته وی امر کې بيد کې امر ستا پلاس کې د توجه جی او نیتی د طلاق وی د دریو طلاقونو او به خزه به جواب کی وی اخترت نفسي بواحده ما ځان غوړه کړلو ستانه می جدا کړلو په یو پیرا نو حکم درې وړه طلاقونه واقع شو پوه شولې په یو پیرا به مګور یو تا وین قال تم د جمع صغیر مسائل لی کچری وې دا سړی لا خزه ته امر کې به یدي کې شه د بلاس کې د طلاق ولا شی وته یادې انوي ثلاثه نیت د دریو طلاقونه وی فقالت خزه جواب کې وې قد اخترت بعض نسخو کې به قد نشته خبره نشته دی قد وایو کني وایو خزه څه وې اخترت نفسي ما ځان غوړه کړو مانستانه می جدا کړلو بواحده په یو طلاق نه بواحده په یو پیرا باندې می ټول واقع کړه په یو ځل فهي ثلاث دا درې طلاق شو لأن الاختيار يصلح جوابا للأمر. سوال خاون ورته ویلي امر کې بيدي کې او خزه جواب کې څه وي اخترتو نو کوم شی وته خاون سپارلې خزه خو هغه کر آمد نکو کنه په خبره پوه نه شولې خزه خو باغه کار کوي کوم چې وته خاون سپارلې خاون نو د سپارلې څوک دی امر کې بيدي کې او خزه څه وي اخترتو جواب اورمولې سم جواب دار داوا دادا چې اخترتو د امر کې بيدي کې جواب جوړې دي شي ولی ویجی امر کې بيدي کې دا د اختیاري پشان د تملیک د پر راضي خزه مالک جوړي هغه کوم د طلاق دی کوم د طلاق نو پشان د چا دی د اختیاري دی پڅ کې په تملیک کې او د اختیاري په جواب کې اخترتو راضي نو د امر کې بيدي کې په جواب کې به اخترتو راضي وسم نه رسېږي وته ګورئ لأن الاختيار چې مولا سي يصلح صلاحيت لري جوابا چې دا جواب جوړ شي للامر باليد پارا لانه تمليك وجدادا دا امر باليد دا تملیک د ک تخیری بشان د تخیری اختیاری بشان والواحده خنو دی بواحده سره څه کې دا خبره ما ونه کړه و اذا صفت اختیاری محذوب دی د سره اخترت نفسي باختياره واحده اصل کې د سره فصار كانها قالت اخترت نفسي بمره واحده فيوز الميزان لدري ورکړه وبذلك يقع الثلاث بدي خصو حقيقي دري تاسو په خبره پوه شولې مخکې راځي ولو قالت قد طلقت نفسي بواحده او اخترت نفسي بتطليقه فهي واحده باينه برغوري جي برا ومقله خون ورته ویلي امرك بيدك خزب جواب کې اخترت نفسي بواحده نه وي بلکې څه وي طلقت نفسي بواحده پوه شئ او یا وی اخترت نفسي خو بتطليقه بکرو باسي نو یو کې بتطلقتو سره ځان طلاق کو بلکې په اخترت نفسي بتطليقه سره ځان طلاق کو او طلقتو او تطلیق تاسو بدل صریح لفظ دی او صریح لفظ کې کده دریونیت کې نه صحیح کیږي فقط سو طلاق واقع کیږي یو خودم رده چې باین به الک باین والد په صریح معنی خو باین نه واقع کیږي جواب اعتبار د صریح کلام لري هغه کنایي لفظ دی امرو کې به دی کې نه باغی د وجه نه باین شو تفویض د صریح له اعتبار وی کنه نه پیږي وګورئ ولو قالت کچری خذ جواب کې وای د امرو کې به دی کې به جواب کې قد طلقت نفسي ما خفل نفس لطلاق ورکو بواحده او اخترت نفسي یا میزان ورکو بتطلیقه فهي واحدة باينة وليلك لأن الواحدة نعت لمصدر محذوب أول سورة كيو غير قد طلقت نفسي بدي كده واحدة دا مصدر دي حقيقت كده بواحدة دا نعت دي مصدر محذوب دا پارا بمصدر محذوب باغولني مسألة كي اخترت نفسي بواحدة كسوكو اختيارتينو دا سيو كنو او دلته دې مسله کې طلقت نفسي بواحده
او اخترت نفسي بتطليقه واحده په دې کې څوک دی تطلیقه دی نو هلته اختیار او دلته څه دی تطلیقه دی او تطلیقي سره یو طلاق واقع کیږي کدري یو واقع کیږي یار ځکه دا خو سری لفظ دی بدی کې د درې ونی ته نه صحیح کیږي کنه نه پیږي بي اورا وهو او دغناتي مصدر محذوف چیرې مصدر محذوفه او هو في الاولى دا په اول صورت کې یعنی اخترت نفسي بواحده کې هغه اختیار دی مصدر محذوف او په ثاني یعنی طلقت نفسي بدی وسنه مسله کې هغه تطلیقه دی پوه شولې به او په تطلیقه کې سری لفظ کې د درې ونی نه صحیح کیږي نو سوال باین په ولې واقع کیږي واورا الا انها تكون باینه مگر دا راخذ به باینه جوړیږي یا د تطلیقه به باین وي وجه خاون چې کوم تفویض کړي غل اعتبار وي لأن التفویض فی الباین دا تفویض په باین کې دی ښا ضرورت ملکها امرها وجه دا دی د خاون چې تفویض کړي نو باین کې تفویض کړي دی لأن التفویض دا اسم دی ځکه تفویض چې دی کنه فی الباین پچا کې دی اوس ترجمه باندې پوه شولې د څه باندې کو تفویض فی الباین چې دی ټول به شریک اسم نه جوړو بلکې څه بوایو ځکه تفویض د خاوند طرف چې دی په امر کې به دي کې باندې فی الباین چا کې دی ولی باین کې دی یار برګوره بر خزي ته وي ته د خپل امر مالک شوي ادا پر جی کې مالک کیږي پورا اختیار کنه باین کی مکمل اختیاری وتا د خپل امر مالک جوړیږي واورا ضرورت ملک امرها د وجه دې نه چې موږ ثابتو ملک د خزي د امر او هغه په باین کی بلا وکلام واخرج دا کلام د خزي خوروته دی جواب لو د سړی جواب دی کنه دی موږ وجوه فاسده او کې ویلي دي چې درې زینو کې الفاظ عامه خاص جوړیږي درې زینو کې هغه کې خصوصیت د سبب له اعتبار وي عموم د الفاظ له اعتبار نه وي یو پکې دا چې کله دغه عام الفاظ په سوال د سائل کې واقع شي عام الفاظ په جواب د سائل د سوال کې واقع شي خیر هم دې کنه لکه دلته خاوند څه سوال کوي نو خزي هغه جواب دغه موافق وي نو خاوند د څه کو د باین خزي هغه باین وكلامها نند المذكور في السؤال كالمعاد في الجواب السؤال معاد في الجواب 65 ماده ده وكلامها کلام د خزي دي خرج دار وتل اصل کې جواب دی له د سړي فتصير صفه المذكوره نو دغه صفت مذکوره په تفویض کې چې ده کنه خاون چې تفویض خو خاون کوي کنه نو کوم صفت چې خاون په تفویض کې ذکر کړو مذکوره فی الايقاع دا چې خزه طلاق واقع کوي هغه کې بموي هغه کوم یو باینو تاسو پیږئ کنه وانما تصح نيه الصلاه في قولك امرك بيدك الک دا سلک برو ګوري سم پرې نه خدل کنه برو ګوري امرك بيدك کې د دریون طلاق نیت څوک کوي صحیح دی او اختیاري کې مونږ ویلو پرونی سبق کې چلته د دریون نیت کوي نه دی صحیح دا څه وجه ده یا وای جیل ته مونږ وجه دا بیان کړی و چې اختیار د پر انواع نشته دی چې دا خفیفانه و د اختیار دا او دا غلیظه ده اختیار فقط یو وي د څه وکنه و غلطه د دریو متکرر نیت کول ټیک نه دي ځکه چې نوع د اختیار متکرر وي نو د متکرر نیت د دوو طلاق د دریو بسیو نه رسي کنه او پاتې شو الامر کې بیا دي کې امر عام دی امر هر شي ته شامل دی لہذا دلته امر نه مراد طلاق دی او طلاق مصدر دی او مصدر چې دی دغه فردي حقيقي او طلاق او فردي حکمي دري جنس څه ویلو کنه ځکه په کې دري صحیح کیږي یار وره او صحیح کیږي نه د دریو په قولک امر کې بیا دي کې ولي لانه يحتمل العموم احتمال العموم پکې ده کنه یار او د خصوص پکې ده او کوم شي کې چې د احتمال العموم وي نه د دریو پکې صحیح ونیت الثلاثه نیت التامیم ولې نه د دریو صحیح ځکه د دریو نیت کول تامیم نیت کول او تامیم چې احتمال پکې ده خو ټیک د محتمل شي نیت کول صحیح کنه بخلاف بدی قول کې چې اختیاري ال د تامیم نشته انواع نشته لانه لا يحتمل العموم وقد حققناه من قبل مخکم د دې تحقیق کړو تاسو پوه شئ مخکې راځي
ولو قال لها امرك بيدك اليوم وبعد غد لم يدخل فيه الليل يوم وان ردت الامر في يومها بطل امر ذلك اليوم وكان بيدها امر بعد غد لکبر وګورئ او سره خزي ته وي ټول برګور یو بیربي ویما امرک بيدک امر ستا پلاس کې دی نن ورځ او بل سبا نن ورځ او بل سبا نه دوه حکم واوري یو حکم دا دی چې شپې ښځه ځان له طلاق ورکوي نه واقع کېږي ځکه وایاده کړې ورته څه ده ورځ دویم که نن وایي چې بس خاونه زه ځان له طلاق نه ورکوم هم تا اختیاروم او بیا سبا راشي هغه تیر شي بیا بل سبا راشي هغې کې وایي جي ځان له طلاق ورکوم کولی شي یعنې نن یې چې دا طلاق ورکول ځان له رد کړه صحیح ده نن خو رد شو خو بل سبا چې بیا ځان له طلاق ورکوي ورکولی شي ګویا دوه اختیار یې ورکړي یو رد شو بل خو لا نه دی پته نه لګي پوه شوي که نه ورته وګورئ ولو قال لها امرك بيدك اليوم وبعد غد او د سبا نه اخوا لم يدخل فيه الليل پکې نه داخليږي دې وجب وایو وان ردت الامر او کامر رد کو فی یومها نن ورځ بطل امر ذلك اليوم دغه ورځ امر خو باطل ټیک ده هو كان بيدها امر به وكان بيدها امر بعد غد امر او وی بد دې بلاس کې امر پست سبانه هغه کې ویلا وجه لانه صرح بذكر وقتين بينهما وقت من جنس ما لم يتناوله الامر تصبر وګورئ بای چې نن رد کو بل سبا ولن رد کیږي وجه دا چې دواړه بیل بیل اوقات دي ښا دواړه څه دلیل دی چې بیل بیل اوقات دي دلیل دا دی دا وشوله چې بیل بیل اوقات دي او چې کله بیل بیل اوقات وینو به یو کې شرط کول بل وخت کې رد کیږي نه یو وخت کې کسړی چاته اختیار ورکړي او هغه کې رد کې خټیک درات شو خو دوه اوقات وی بیل بیل کې یو کې رد کې صحیح دی هغه کې رد شو د بلغه خلا رد کیږي نه اوس دو بیل اوقات ولیدي توجه جی صاحب دې هدايه فرمایي د دې دوه اوقاتو ترمنځ یو وخت دا شراغله دی چې د دې د جنس نه دی ننم دې سبا نن مرز ده سبا مرز ده بل سبا مرز ده نن ورځ او د بل سبا ورځ کې پمنس کې سبا نه ورځ رااله او دا یو جنس دی کنه ورځ جنس دی کنه ده حالان کې هغه کمر بلیت نشته نو دغه منځ ولا ورځو کې امر بلیت نشته هغه د دې نن ورځ یو د بل سبا ورځ منځ کې کټای راوستله دواړه بیل بیل کړه نه پوهیږي پی چې دواړه بیل بیل شو ثابت شول چې دواړه بیل بیل دي صحیح شو او دغه حکم دار دواړه بیل بیل شي یو کې رد کې بل کې رد کیږي نه پته لګي پوه شوي کنه لانه صرح بذكر وقتين ذکر تسریح کړي په ذکر د دوه وختونو بینهما وقت ندی ومنس کې وقت شته سبا چې دې دوړو د جنس نه دي لم يتناوله الامر ورته نه دي شامل ولی الذکر اليوم چې به عبارت الفرد قانون دا خبر مالانه وکړي الګ ووري دا الذکر اليوم دا اصل کې لم يدخل فيه الليل بار دلیل دی دال ذکر کول پکارو صاحب دې دا ورانه کړي دا کوم ځکه موږ دوه دا وی کړی وی کنه یو دا ودا وکنن رد کی سید خپل سبا غن رد کی راغي خو دلیل وشو شپې کچري رد کوي یا خونه خلیدل اعتبار نشته ولی دغه دلیل داري وای ځکه کله چې یوم ذکر شي مفرد نه شپې ته شامل نه نو هغه د ورځې ولا ورکړي اختیار شپې خو نه دي وګوره الذکر اليوم د لاندې محشید غشن لیکلی ښا ذکر د یوم چې په عبارت د فرد کې نه لا يتناول الليل تنه شامل بهرحال خپل مسلې ته بس لاړ شي فکان امرين ثم رشو دوا یو نن یو بل سبا هغه ته بس لاړه خبره کا نو فبرد احدهما نو کنه رد کړل بل سبا غرض کیږي چاله چې دوه شی اختیار ور کړی کنه قانون دار چې کوم شی په دوه اشیاء ولاړوي د یو په فوت کېدل سره فوت کیږي نه ترڅو چې دواړه نه فوت شي وګورئ فبرد احدهما لا يرتد الاخر نرد کیږي وقال امام ظفر رحمه الله مړه د خدواله شریک یو شی نه کو بسرت کو بسرت شو یو شی دې رد شو وقال امام ظفر رحمه الله فرمایهما امر واحد واذا دسيدي بمنزله قولي انت طالق اليوم وبعد غد امرك بيدك اليوم وبعد غد او انت طالق اليوم وبعد غد یو شی دی او طلاق کی تاسو منی انت طالق اليوم وبعد غد کی تاسو منی چې دا به نشته چې نن ورځ طلاق وی
او بل ورځ دی به نوي یا د نن ورځ نه یو بل ورځ دی به وی په دې الفاظو کې نه کوو نن بم بل ورځ بم کنه نن بم نه بل بم نه په دې الفاظو باندې پیږي کنه یاره څه حساب کیدای نه طلاق کې چې کوم دی دواړو کې فرق نشته نو امر کې بیا د کوم بم فرق به بګینی دواړو یو حسابيږي ورسېدلې په موږ ته جواب کو ګوره طلاق چې دا غیر موقت شی دی طلاق کې دا نشته چې چاله کزي لور کړلو نو به یو ورځي بل ورځ دی چې شو به ټول عمر شو طلاق کې وخت موقت شته او اختیار امر کې به دی کې اختیار دی کې موقت کېدل شي پلانکی ټیم کې ته اختیار شته پلانکی کې نه دا کېدې شي کنه شي کېدې شي کا نو بس صحیح ده سبب نه یو نه نو په بل سبا شته دا به ټیک شو خو طلاق غیر موقت دی کې نشي ویلې چې نن به سبب نه یو بل سبب به نه کې دا نه کی لہذا په طلاق باندې مور قیاس کوا طلاق غیر موقت دی او من خبره بچا کې روانه ده موقت کې وره قلنا من وتوي طلاق چې لا يحتمل التاقيت لا احتمال التاقيت نه لري موقت نه جوړيږي او امر باليد چې احتمال لري فيوقت الامر بالاول امر به اول سره موقت شي او دا ثاني چې دا به امر مبتدا شي دا بزان لشي نکول رد کو ثاني نه رد کیږي ولو قال امرك بيدك اليوم وغدا يدخل الليل في ذلك وان ردت الامر في يومها لا يبقى الامر في يدها لك برو غري چې خپل مسله معلومه شوله ورته وای امرك بيدك امر استا بلاس کې د نن هم سبا هم دو حکم اوري دوا شپم به داخله ده ال داخله او بل حکم اوري نن يرد کو سبا مرد ده دا ول یار دلته داس یو وخت شتره چاغي کمرو کې بل ید نه مینس کې شتا نه کټای را وسته دواړې بیل بیل کړه یو دې چې رد کو رد به یو خپل کو ځان یو طلاق کو طلاق به خنو شپې سره څه کې وې شپم به داخله ده ولی امر بلیت وګت شو نن نواله تر سبب وري نو نن نواله تر سبب وري کې شپره لکنه وګورئ ولو قال امرك بيدك اليوم وغدا يدخل الليل في ذلك يوم وإن ردت الأمر كأمر ردك في يومها دغه ورځ باندې کوم ورځ چې وته ویلې دي لا يبقى الأمر في يدها نو امر د خزي بلاس کې نه ګرځي سباله اختیار ختم ولي لأن هذا أمر واحد دلته خو یو مخکې مسله کې څه دو امون ویلي چې دو کې اورت کې بل رد کیږي خو یو کې رد کو بس شو رد شو لأنه لم ولا لك یو امر دی ځکه مینس کې د څه وخت نه دراغلي چې دی د جنس نه یو امر بلیت ورته شامل نه لانه لم يتخلل نه دراغلي د دوه وختونو په مینس کې چې کوم ذکر شوی دی هغه یوم او غدان دی څه به نه دراغلي وختون یو وخت من جنس ما چې دی د جنس نوی او لم يتناوله الكلام ورته نه شامل پتن لګي پويږي کنه خن شپې ته ولې شامل شو شپې ته وایي د امر کې بيد کې کله وګديږي حتی چې په خلکو باندې امر باليد لا باقي او څه براشي شپه بیراشي وله الكلام كما وقد يهجم الليل كلا شپه راتيرشي شپه راشي حالان کې مجلس المشوره مشوره دوله سيدي مجلس د مشورې چې لا ينقطع ولا کټ نوي لهذا شپې دم شامل فصار كما اذا قال امرك بيدك في يومين ګورې چې څه وته ویلي دي او دې کې دا حکم دی په يومين کې ننم سبام کنه رد کو سبارت او شپم به داخله وانا ابي حنيفه رحم الله امام سیم نه روایت شته موږ ویلي اصول شروع کې خیال می دی هدايه په خصوصیات کې ان سره صرف روایت بیانې مذهب نه امام سیم یو روایت داده چې نن رد کو کنه سبال نه دی رد سبال بهم یعنی اول پشانی حسابي خدا راجح نه دی وره ويا ابي حنيفه انها اذا ردت الامر كامر رد کو في اليوم ننرز لها دي خزر جائز ان تختار نفسها جزان ورکی غدن لرا ولي لانها لا تملك رد الامر وجد دي روایت وجه سره ولي سبو ګوره د خزي په ملک نن ورځ خو سید امر بل یاد راغله سبا راغله دي نشکم شي ملک نه راغله رد کې څنګه لان هكذا چې لا تملك رد الامر رد امر مالک نه ده کنه یار لکه څنګه چې مالک نه ده د رد ایقاع چې ایقاع طلاق واپس کی خاون ورته وي ته طلاق ای واپس کولی شي تاسو بیګه کنه کله طلاق منجز واقع شي به نه شي واپس کوله کوم دې ته ورسېدو
نو امر بالیدم طلاق بشان دی کدا واپس کوي دي شي وي برحال وجه ظاهر دا د چنن رد کو سبا امرت کیږي چې ان اذا اختارت نفس صبر وګوري یو وخت کې وته اختیار ور کړی دی نو یا بخاون اختیاري یو وخت دی چې اختیاري کو بس خځه شو خپل امر بالید ختم کو ایا بزن له طلاق ور کوي خاون یې پرې خو مغه ور کوم دوړ کې وایو کار کوي چاري وی اختیار کو ان هذا کذا چې اذا اختارت نفسها کله چې نفس اختیار کو اليوم ننرز یعنی خاون نه ځان جدا کو نو لا يبقى لها الخيار في الغد سبا د خيار نه پاتې کیږي فكذا همدغه شان اذا اختارت زوجها کړه دی وکړو خاون یې غوړه کو چې بس طلاق ځان نه ورکوما بس يرد الامر دلته څنګه چې الته طلاق ورکولو سبا له به څنو نو کدلته خاون اختیار داو کنه ځان له طلاق ورکه یا خاون خپل نو که طلاق ورکو سبا له څنو نشو کوله او که خاون خپل کوم سبا له به نور څه نشو ځکه چاته چې دوه شونه کې اختیار وي بس دواړه کولای شي لأن المخير چې بین الشيئين دا نشي کول لا يملك الا اختيار احدهما دا مالک نه مگر دواړه کې وڅ کې یو به اختیاري او کنه نه رد کی چې ز خاون خپلوم او طلاق ځل نه ورکوم یو اختیار شو سبا له ځان طلاق ورکوم نو دوه شونه کې وته یو اختیار ورکړو دي دواړه وکړه خاون هم اختیار ول او ځان له طلاق ورکول پتن لګي به شوي کنه ونه رسیدلې بي نو کومه وته وایو چې نن یې رد نن یې ویل خاون مشو طلاق مې رد کو سبا له به ځان طلاق ور کوي دا خو قانون خلاف ورزي را لچې دوه شینو کې اختیار وي یو به اختیار دي دواړه اختیار لہذا کنه خاون اختیار کو سبب هم اختیاري نن یې رد کو به سبب هم سي ردي ځکه مخير بین شین چې لا يملك الا اختیار احدهما امام ابي صفر رحم الله یو صورت بیانې څوي یو سړي کته دی ویل امر کې بيد کې اليوم و امر کې بيد کې غدن بیل بیلی وته ویل امر باليد ستاننم دی تا او سبام دی بیل بیلی ویل بس پدې کې حکم داري چې شپم پکې داخله ده او د دوړ بیل بیلی صاحبي کې وسوي ما شپم کې نه داخله څه وایا د دوړ بیل بیلی صاحبي کې کنه نه رد کې ټیک ده سبا لبم ځان طلاق ورکول شي پیږي پی دغه دوړ بیل بیلی ونبي يوسف رحمه الله انه اذا قال يوسلك زيد والامرك بيدك اليوم يو وامرك بيدك غدا دبل نو انهما امران دا بدواله بل امرونه حسابيږي یو پرد سره بل رد کیږي نه لما انه ذكر لكل وقت خبر ذکر کړل هر وخت د بار خبر ځان لا بخلاف ما تقدم بخلاف دا غول صورت کې چمرو کې بيدك اليوم وغدا الته بل نو ذکر کړي پیږي کنه الکه دا روایت دی امام ابي صفر رحم الله نه دی مطلب نه دی چې طرفین خلاف دي نه دا اتفاقی دی خو مقصد دا دی چې سر بغ ذکر کړی دی وان قال امرك بيدك يوم يقدم فلان فقدم فلان ولم تعلم بقدومه حتى جن الليل فلا خيار لها لک برو ګوري چې یو سړي خزي ته ویل پلان کې چې بکم ورځ راشي امرك بيدك باغ ورځ مانی بتات امر باليد دی برګوري ټول بس پلان کې را لید ورځي څوک یې شو ته یاد کړو او خزي ته پته نه و چې راغلې دي چې ځان له طلاق ورکی پر دځ شپه پیراله اوس وی چا وته ویل چې سړی راغلی دی بس ځان له طلاق ورکوما ما ته پته نه و خلکو یې پته بدی کوله کنه بس و یوم خوشي او شپې تم شاملي بس شپم بکې راځه خلک وته وی چې نه کله چې فعلی کله چې یوم ذکر شي ور سره فعلی ممتد وي نو به یوم نصرب نهار مرادي او امر کې به دي کې فعل ممتد دی وګدولې شي نصرب نهار مراد دی بقلاره کې نشپه در باندې رااله لاس نه دي شي وته اوس ته برونی سره کوشش وکړئ ته فرمان نه تاسو ویګه کنه ولم تعلم کزي د بدونه ونه لګیدل به قدومي چې پلان کې راغله حتى جل الليل تردي چې شپراله فلا خيار لها خزيت بخيار نبي ولي لأن الأمر باليد چره مما دا غشير يمتد چې دا وګديږي او يوم ور سره ذکر شي او نه به څوک مراد وي يوم سره چله کفيل ممتد ذکر شي او نه خالص نهار مراد وي کنه یار فيحمل اليوم المقرون به نعمل بشيغ يوم چې کوم مقرون د دې امر سره على بياض النهار باندې وقد حققنا من قبل سوره مخکره دي قسم من کړي وي فيتوقت به لند دا چمر باليد با موقت وي
یوم پوری سر نهار بیاض النهار پوری ثم ينقضي او به ختمی کې په انقضاء د وخت باندې ختم بشي شپه را لکنه واذا جعل امرها بيدها او خيرها فمكث يوما ولم تكن فالامر بيدها برغوري جی د امر کې بيد کې تملیک دی د غلق ریخ کا و کسی ډیر وران دی وګوره انډو ته خدای لاس نه چولې هڅه د اوس دی خوب کې بل څه ورانه ونه کې دی وګوره توجه شي ګران نه دی آسان دی یو سړي کزي ته ویل امر کې بیا دی کې هغه د امر بالید یعنی ځان له طلاق ورکول مالک جوړ کړل چې جوړ کړل اما تاسو ته قاعده ویلی و بلکې ما نه ویلی صاحب د هدايه بیان کړی و چې تملیکات چی د مجلس پورې خاص وي لکه بیا کې مجلس کې به قبله که مجلس بدل شو کیسه ختمه ویلی مو کنه مدام تملیک دی لہذا چا پوری وخاص مجلس پوری ترڅو چې مجلس قائم او خزدان له طلاق ورکول شي خو که مجلس ختم شو په څه طریقې ختم شو حقیقتا ختم شو یا حکمن پیزان له طلاق ورکول تاسو پته نه لګي پوه شو مخکې ویلو کنه تملیکات چې هغه خاص وي چا پوری مجلس پوری واذا جعل امر بيدها کله چې وګرځول امر د خزي بلاس د خزه کې وخير اختیار یو تور کو او بلا خزانه است و مجلس کې نه پاتې د لبيخي ورش پم په تیر شولا فمكثت دا خزانه است و يوما يورز ولم تقم بانت دلا نفل امر في يدها امر لا بيد کې ده کنه مجلس نه بدل شوی ما لم تاخذ في عمل اخر ترڅو چې شروع نشي په عمل اخر کې ولی ملیش مجلس پوری ولی خاص کې لأن هذا تمليك الطلاق دا تملیک طلاق ده تملیکات شو منها خزه مالک جوړ کړل لکه د خوند طرفه مالک جوړول د طلاق دی منها خزه لرا لأن المالک الک څنګه مالک جوړي د دې دلیل لا ته پیش کته چې خزه مالک کړل برګوري مالک چې په خپل اختیار باندې کار کولای شي کنه او دا خزه ځکه مالک ردل ته په خپل اختیار طلاق واقع کولای شي پته ولګي د مالک دا دیر بر دلیل جوړ کو چې دا مالک را دلیل سره مالک په خپل اختیار کار کولای شي او دایم کولای شي معلومه شو مالک لأن المالک چې من هغه څوک يتصرف برأي نفسه چې تصرف بخپل رأي معنی کوي وهي بهذه الصفه دام بدغه صفت ده والتمليك يقتصر على المجلس او تملیکات توقی قانون داري چې بنوي چا پوری مجلس پوری دا قاعده مشهوره ده وقد بيناه من قبل مخکم بیان کړم ولا ثم اذا كانت تسمع لکبر وګوره خزي کدا کلام اوریدلو او دا ورته ویل نو کم کلام کی چناس کم مجلس کی چناس تی وقت له اعتبار وی کاغه بدل کو قصه ختمه نرسیدي او کني اوریدلو به وته چا خبر ورکو سباله بل سباله په دغه ورځ باندې دغه شان قصه دی خوان کړی دا نو د خبر والا کم مجلس یې غیله اعتبار وی کاغه لاو نن طلاق واقع کولې شي او کاغه بدل شو بس قصه ختمه اچ نه چي کوي ونګم کله کله وکړه وګوره ثم اذا كانت تسمع كودا كذا چاورېدلوي نو معتبر وي مجلس زکه د ذالک هم دغه اورېدو والا او کچري ولا تسمع جن اورېدلو فمجلس علمها مجلس د علم کم مجلس کې وته علم رااله او بلوغ الخبر یاد سی وایا چې خبر وته ورسېدلو اله د خځه د کم مجلس کې غیله به اعتبار وي وجه سره تملیکاتو کې دغه قانون دی نو بس چې قبول کې نو که مخامخ ناس فی بالمشافهه دغه مجلس کې به کې او کچری خط کې تچاویل کتاب در باندې خرڅو ما خط در ورسېدو موبایل باندې ته ویل کتاب در خرڅو ما څوک در ولې ګلو کتاب در خرڅو ما څټم چې علم ستاراله چې هغه ایجاب کړي تقبل دغه مجلس کې کولای شي نه رسېږي وګورئ لأن هذا تمليك فيه ما كم دې ورسېدو سمې پرې خو دل څنګه لأن هذا تمليك فيه معنى التعليق فيتوقف على ما وراء المجلس لکبر وګورئ خلا خبر اهم ملانه ده کړي امر کې بیا د کی ملي شپ دي کې تملیک دی څه دی خور سره په کې تعلیق هم دی سم دی څه مطلب امر کې بیا د کی کې د تعلیق معنی د شرط او جزاء کوی د سی وته ویل دي ان اردت ان تطلق نفسك بس فانت طالق کستا اراده چې ځان له طلاق ورکې نو ته طلاق دا معنی ده کنه ده معنی به کې د چم شولا تعلیق شولا
او معنا به کې چام ده تملیک هم ده. د تملیک معنی فائدہ نتیجه ده چې مجلس بدل شو قصه ختمه دسي. او د تعلیق فائدہ ده چې مجلس لا نه بدل شوی کنه اگر چټیم به کې واوړي یا کمزه کې خبره واوري خبره شي حق مجلس اغلب کې اعتبار یا تعلیق فائدہ ده. مجلس د سلی مجلس نه علاوه چې کوم مجالس تغي کې بم سي ځکه دا تملیک دی بده کې معنی تعلیق ده. فيتوقف موقوف بي على ما وراء المجلس تم هذا مردا ولا يعتبر د سړي مجلس سره اعتبار نشته چې سړی پاتې د لو کې نه سړي اعتبار نشته چا مجلس سره اعتبار وي خزي برګوري ولي یار وای دا سړی چې د الفاظ خلین ادا کی کنه دې ته لزوم وای کا دا عقد لازم دی یمین دی سړی چې قسم مخري قسم واپس کولای شي طلاق هم د قسم نه دی چې یمین د باب نه دی څنګه چې لزوم نه دی مطلب څنګه چې طلاق ورکو په بسی پکې نه کیږي امر کې بیا دي کې ورکو په بسی پکې نه کیږي لازم د مجلس سره اعتبار بیا کی چی بیا کی هغه کې د بای مجلس سره اعتبار وی ایجاب ولایات کا ایجاب ولا وای درمان در خرڅو می بای یا مشتری وای روانه خرڅ کا غي ایجاب وکي نو چې لیبل لا قبول نه کړي خاپس ختمه ولای شي مجلونو خبره شي ختمه ولای یګی کنه ولی شي ختمه ولای ځکه چې الته لزوم معنی پکې نه کنه یار نه پیږي وګورئ عقد لازمونه نه دي ولا يتور مجلسه وللان التعليق چې دا خو لازم دی په حق د خاون کې په خلاف د بیا ځکه بیا لازمه نوي لانه تملیک محض ځکه بیا کې خالص تملیک یو دلته تملیک دی ورسره سم دی تعلیق دی او تعلیقات چې د عقد لازمونه نه يعني سلك كذا وي إن دخلت الدار فأنت طالق بي ويتقبل خبر وبسكم وبسكولي شيء ولا يشبه التعليق ديك سر شوبر شبه هذا التعليق اشتدى بيد التعليق بكن اشتا بارحال واذا اعتبر كل شيء اعتبار ورکړل سو مجلس ته خزي سره خزي لرا نو به مجلس تبدلو مختلفي طریقې ما تاسو ته ویلو نفل مجلس تارة يتبدل مجلس شری کله کله بدلیږي بالتحول یو مجلس پریدي بل لاړ شي کدا غشانه وکړه خزي اختیار امر کې بیا دي کې به ختم وي ومره بالاخذ في عمل اخر او کله به دې طریقه بدلیږي چې شروع وکي په عمل اخر کې څه مطلب اناستي روټي راشي د رسخان باندې بس روټي لګي شي حقیقت ختم مجلس دې ختم شوی علامه بیننا دا مخکې ویلي کنه په خیال کې ویلي ويخرج الامر من يدها ابل وورا د دې خزي د لاس نه امر روزي بمجرد القيام څنګه چې پاتې دلا ولی دا دلیل دی راز دی اگر چې مجلس ثانه دی بدل شوی خبره مې کړې وکنه بیا سرب کې سرب پاتېدل سره مجلس څه بدليږي ولې ته دلیل راز نه دی او دلته مجلس نه دی بدل نو به ولی اختیار ختمي وي دلیل راز دی اورا کوم ځای لانه ذکر قيام چې د دلیل دی راز دی اذ القيام يفرق الرأي او رأي ختمي خلق چې رأي جامع ساتي نو ناستي بخلاف ما اذا مكثت يوما ها كي ورزق شان ناستوا لم تقم بانت دلا ولم تاخذ في عمل اخر بل عمل کې شروع منقلله تعلیق معنی پکې ده لهذا مجلس بشروع ویلا لان المجلس قد يطول كلا كلا وقديهم وقد يقصر كلا لنديهم برحل فيبقى الى ان يوجد امر باليد بخزتوي تر دې باقي وي چې موجود شي ما هغه شی يقطعه چې دغه کټ کی مجلس کټ کی تاسو چې د څه شي نه موجود شوی چې مجلس کټ کی ترغه وا امر باليد خزتوي پیږي کنه او یا دلالت وکي او يدل یا د څه شی راشي چې دلالت په راز معنی وکي اگر چې مجلس لاوي لکه قيام وقوله دا قول امام محمد رحم الله مكثت يوما ليس للتقدير به دا صرف دې پورې اندازه کین کله سورہ جناس سیوا نه مجلس پر خودلونی په عمل اخر کې شروع کړم د قشان ناس سیوا میتازم نه کولې غلي ناس سیوا کولې په پرتو کې تروان خو څه نه کول به مجلس لا قائم دي وقول امام محمد کوم دې ته ورسېدل او دا قول چې مالن تاخذ في عملنا اخر دینه مراد کوم عمل لیار بس دې کې به عرف ته ګور عرف کې چې خلق ویل چې دا عمل دا غینه بدل لې بس قبل مجلس په ختم کړي او که خلق ویل نه دې بدل بس به نه ختم نو وقوله ما لم تاخذ في عمل اخر يراد به امر دې سره مراد هغه عمل له يعرف چې معلوم وي نه عرف جوړ وي چې انه قطع د کټکو او د نه دي لما كانت فيه هغه عمل سې کټکو کوم کې چې دا خزوا نه مطلق عمل نه دی مراد وره کوم عمل مراد دی چې عرف کې خلق دا وایي چې دې سره کټ شو
ولو كانت قائمة فجلست فهي على خيارها وليس ولاړه وخاون ورته الامر کې بيدك او سم دس کې ناستله بس لا خيار باقی دی که خلق دغه شان وخت کې سوچ د پاره کینی وګورئ ولو كانت قائمة فجلست فهي على خيارها آسان دی که بیخي آسان دی لأنه وجد د ناس ته چې دا دلیل د اقبال له څه مطلب په دې خبره معنی را خبرې ته متوجه شو لکه فإن القعود أجمع للرأي دا هو رأي کجمع کی سوچي خبره بريږي وكذا إذا كانت قاعدة ناسته وناسته او ته الامر کې بیا دي کې بډړې واله دام دلیل د دې چې ځان یو د کوم متوجه کو فتکات نخپی وازی کړلې امتکیاتن یای تکیا والی وخپی وازی کړلې مخ کې نه څنګه چې ویل امر کې بیا دي کې بس راجګ شولا چې بس باقي خو وازول ته ضرورت ختمي کې لګل لأن هذا انتقال من جلسة إلى جلسة دا خود یو نوعی د ناستنه انتقال لبل نوعیتا اعراض نه دی فلا يكون اعراضا كما اذا كان مختبئه لك اختباء الناس واختبان پیجنې رسول ګټنو د سکینی دا ګټنی وجد کی سینې سے ولګي لاسونه ته تاو کیه څوک تبلیغیان ته صادره تاوي ابل ویګ نه قلاري ناستي دغه شان ناستي و چې څنګه وته ویل بس پرلتی والو فتربعت نقال صاحب د هدايه مولا فرمای تاسو پوهیږئ کنه پی مجلس لا ختم نشو لنډه دادا قال صاحب د هدايه فرمای وهذا عنه رضی الله عنه وهذا روایت الجامع الصغير دا کسی امام محمد په جامع صغیر کې ذکر کړی وی الله دی قبر نور نډکی او ذکر فی غیره او ذکر دی بغیر کتاب کې ذکر کړی دی جامع صغیر نه علاوه په بل کتاب کې څه ویلی کچره ناس ته او تکیاو ول اختیار ختم انها اذا كانت قاعده وفتكت لا خيار لها بيخي اساني خبري دي كنا ولي لان الاتكاء دا تکیا چې وای کنا دا اظهار د بے پروايي د ذالک ځان لیونه متانه تلاقو مصب شن شی برات بل چې ته ملاو شي ځکه تکیا چې دا اظهار د تعاون د بالامر دا ست خبره سپک کړم ځان نه تلاقو ګویا دا اعراض دی تاسو پوه شئ خو صاحب د هدايه فرمای والاول هو الاصح وګورئ ولو كانت قاعده ناستوا او ورته الامر کې بیا دي کې فزجعت سملا الصلا پدې کې دوه روایت د امام یوسف رحم الله نه دي یو دا دی چې بس ځان طلاق ولې شو بل دا چې نه خبره سپکه وګڼل ځکه سملا الصلا او که شریخون او ته ویل امر کې بیا دي کې دی ویل جی بس د شکار دی جواب کی ویل پلار را غواړم مشوره ور سره کومه او یا گواهان را غواړم چې گواهی په ورکما چې گواهان جوړ کما وېما نو دې سره مجلس نه بدلیږي ټیک ده ځکه پلار سره خلک مشورې کوي او گواهان دې پر غواړي د سن ځان له طلاق ورکم به د اوس نه مني ځان ته خلاص کما ولو قالت ادعو ابي استشير مشوره ور سره کوما او شهودن را غواړم او شهدهم گواهان جوړوما فيا لا خيارها بوي وللان الاستشاره مشوره چې دا د سره بار خلک کوي چې زه کم کار کوم چې هغه صحیح شي لتحرر الثواب چې په ثواب کار کې تحریر وکي ثواب صحیح کار کې او اشهاد سره بار کوي لتحرر یعنی الانکار ځان طلاق ورکم سړی به سبال انکار ونه کی نو دا دلیل د اعراض نشوخه او کچری بدابه باندې سوره وا او یا پک جاوه کې وا او ته ویل امر کې بیا دي کی نو بس کدا روانه و غټیک ده برګوري په سواری باندې سوره و گاڑی کې وا یا کجاوه کې وا امر کې بیا دي کی ویل ولا ولاړه و خو خيار قائم دي خو چې روانه شو له خيار څه شو به خدا غ صورت کې چخپل چلی کا دا خځه خپل چلی یاد ساتي وان كانت تسير کچره دا خځه روانه و بدابا او في محمل لیکل لگا محمل کجاوا فوقفت سواری ودریدا فهي على خيارها ور به ور مړ سیمونه ویل سواری روانه وا امر کې به دکی او ته ویل ودریدا لوستیک دا خيار لا باقی دی پوه شولې بي او کنه دغه شان روانه وا وین صارت بس به فتل خيارها ولی دا بي روانېدل د دې ته مضاف دي نو دیو ځنه چې بل څه ته دا بزي مجلس بدل شو کنه شو نو ګویا دې مجلس بدل کو ځکه دې په اختیار د مجلس بدل شو ځکه سیر د دابي او ودریدل د دابي مضاف دي خزه ته نو چې دا به ودریدل بس ګویا خزه خپل ودریدل او کدا به روانه وا ګویا خزه روانه ده خو ما تاسو ول چې خپل چلی هغه صورت دي او سفینه بمنزله البيت ده کشته د کوټه په شان ده بر ګوري کشته کې وته امر کې بیا دي کی
کشته روانه د قلال دا وزغلی ناست ده او بس یو غنټه صبر یو کو به ویل نور عمل نه دی کړي 15 منټه 10 منټه غنټه صبر یو کوم بل عمل نه دی کړي چې هغه قاطع جوړ شي او به ویل شي جی ما ځان له طلاق ورکو سیده لکه څنګه چې کمره کې ناسي مجلس کې ونی بدل شوی پیږي پی د کشته د دې په لاس کې نه د چلول خو بل څوک چلای ما تاسو هغه گاډي ولا قصه وکړه ده چې د خپل چلای بس بل چا چلو رجاز ور الګاړي ول چا چلو او دې دی ویل نبی کې روانو کنه مجلس نو بدل شوی به مت اختیار دی ځان پوهه کوي مسله باندې والسفينه بمنزله البيت لان سيرها زکه چلیدل سفيني دا مضاف نه دی راکب تا الا ترى آیا الا يراد ک ترا دی ترا ټیک دی او کنه تګوري نه ان ولا يقدر ولا يقافها کذب دي قادر د چوي دري او راکب د دابي خو قادر ای کنه یا نو که شریګاړ هم د سیو چې په قادر او اگر ک خپل نه چولو خو ټیک نه چلولو به هم صحیح ده به مطلب دا به پشان دي او کنه قادر هم نه او په درېدلو چلولو باندې او بل چم چلولو به د سفینې پشان